هیواد راډیو ټلویزیون چې د هیواد ګروپ په چوکاټ کې د تیرو اتو کلونو را په دې خوا فعالیت کوي، 24 ساعته نشرات لري او د افغانستان تر څنګ د آسیا په 20 هیوادونو کې هم د هیواد ټلویزیون نشرات د تیرو شپږو میاشتو را په دې خوا پیل شوي دي. هیواد راډیو ټلویزیون د کندهار په سطح یو شخصي اداره ده چې تر دې دمه یې د هیوادوالو لپاره په هره برخه کې حقایق خپره کړي دي، او اوس هم دغه اداره ژمنه ده چې د خلکو د ستونزو او غوښتنو پر اساس هغوی ته خدمات وړاندې کړي. د هیواد ګروپ عمومي رئیس فضل الرحمن رحمان آماده کی همدا ډول زموږ پروډکشن هم ډېر په عصري وسایلو باندې سنبال پروډکشن دی، چې هغه اعلانونه جوړي په ډېر ښه کیفیت لوړ معیار چې تاسې اعلانونه وینئ په ټلویزیون کې یا تا په نورو ټلویزیونونو کې زموږ جوړ شوي اعلانونه پخشیږي، نو دا ټول هغه کارونه دي چې هیواد ګروپ یې ترسره کوي. هیواد نیوز یا خبری څنګه 24 ساعت اپډیټ او نوی خبرونه د هیواد د ګوټ ګوټ سیمې او نړۍ څخه برابروي. یوه ښه ځانګړتیا چې هیواد نیوز یې لري هغه دا چې د خلکو په ژبه او د هغوی د ستونزو او مشکلاتو پر اساس خبرونه چمتو کوي. د هیواد خبری څانګې مسؤول بشیر احمد پیزان یې په اړه داسې وایي: موږ تقریبا 24 ساعته نشرات لرو د نیوز په برخه کې. اپډیټ معلومات په ورځني ډول باندې خلکو ته وړاندې کوو، نه یوازې د سیمې په سطحه باندې موږ خبرونه راخلو بلکې د ټول هیواد په سطحه باندې. په ټولو ولایاتو کې مو څانګې شته، البته خبریالان موجود دي، او د ټول افغانستان څخه موږ خبرونه راخلو، خبرونه تر لیدونکو پورې رسوو. د هیواد ګروپ په چوکاټ کې هیواد راډیو چې پخوانی نوم یې افغان آزاد راډیو، په کندهار کې لومړنی خپلواکه راډیو ده او 24 ساعته د خپلو هیوادوالو لپاره بیلابیل پروګرامونه لري. د هیواد راډیو مسؤول صدیق الله خلیق وایي په دې وروستیو کې هیواد راډیو د انټرنیټ له لارې هم په ټوله نړۍ کې اورېدل کیږي، او د اروپا او امریکا څخه هم افغانان د دې راډیو مینوال شوي دي. د دې څخه علاوه موږ ځینې حقوقي خپرونې د ښځو اړوند، د کوچنیانو، د ماشومانو اړوند دامه په لاره باندې اچولی دي. د هیواد راډیو د نشراتي پوښښ د پراختیا کوششونه روان دي. موږ وتوانېدلو چې هیواد راډیو نه یوازې په محلي کچه باندې بلکې پر د انټرنیټ په مټ باندې دمګړی پر www.hivad.fm باندې د نړۍ په کچه باندې ولرو. زموږ ډیری اورېدونکي د همدا اوس امریکا څخه، د آسیا، د بعض مملک څخه، ځینې اروپایي ممالک څخه حتی موږ ته لیک لیکي. د هیواد ټلویزیون د نشراتو په برخه کې اوس هم کار روان دی چې د نړیوالو نورمونو سره سم خپرونې آماده کړي. د هیواد ټلویزیون د نشراتو مسؤول رفیع الله غورزنګ هڅه کوي چې د هیواد ګروپ د مشرتابه او ټول ټیم په همکارۍ د افغانانو د عنعناتو مطابق پروګرامونه طرحه او ډیزاین کړي. د ډیرو خپرونو پر ډیکوډیشن او طرحه باندې هم کار روان دی چې د هیواد ټلویزیون ریاست مقام نور همکاران په ګډه په دې هڅه کې دي تر څو دا خپرونې چې کوم اوس په روان سکیجول کې دي دا لا تقویه سي. د هیواد ټلویزیون څخه هندي او نور دوبلسي فلمونه او سریالونه ډیر شهرت لري. دا فلمونه د هیواد پروډکشن لخوا پښتو ژبې ته دوبل کیږي او په نړیواله سطحه مینوال پیدا کړي دي. د غرض هیواد پروډکشن د نړیوالو معیارونو څخه په استفاده سوداګریز اعلانات هم جوړوي. د هیواد ګروپ همکاران د خپل کار څخه راضي دي، ځکه په یو ښه چاپیریال کې د یو منظم پلان سره سم هر ورځ خپل کار ته دوام ورکوي. د خپل کار څخه راضي یم. دلته د غرمې څخه بیا تر ماخوستن تر 9 بجو پورې وظیفه سرته رسوم. هغه سوژې چې موږ ته راسپارل کیږي د نیوز لخوا څخه پر هغوی باندې کار کوو. په دې کې ځینې هم په ښار کې وي چې پر هغه باندې راپورونه جوړوو، او ځینې هم په ولسوالۍ کې دي چې بېلابېلو ولسوالۍ ته موږ ورپسې ځو. سهار څخه تر مازدیګر همدلته کار کوم، او په دې راډیو کې بېلابېلې معلوماتي او ټولنیزې خپرونې مخ ته وړم، او د دې تر څنګ د راډیو په خبرونو کې هم ونډه لرم. هیواد ګروپ د نشراتي برخې او نورو خدمات تر څنګ د خپلو همکارانو د ظرفیت لوړونې په برخه کې هم کار کوي، او خپلو ټولو همکارانو ته د ژورنالیزم اړوند په بیلابیلو برخو کې لنډمهاله او اوږدمهاله ورکشاپونه په لاره اچوي. نو کوشش مو دا دی چې بیا هم د کارمندانو د ظرفیت لوړولو په خاطر باندې په هره برخه کې، نه یوازې د کامرې په برخه کې، د ویندوی، د مرکې جوړولو، د ریپورټینګ، د خبرو د ترتیب او په نور بیرابیلو برخو کې موږ ورکشاپونه جوړ کړو، او د خپلو کارمندانو د ظرفیت لوړولو په خاطر باندې نور هم کار وکړو.
هیواد راډیو تلویزیون د کندهار څخه نشرات کوي او څلوروي ساعته د نړیوال آن آیر او اوبي سیستم په درلودلو سره په ښه کیفیت نشرات خپروي، چې د کندهار ترڅنګ د هیواد په مرکز کابل، نورو لویو ښارونو او د نړۍ په 10 هیوادونو کې هم څلوروي ساعته لیدل کیږي.